د جنکۍ ولې ښایسته وي؟ د دې خبرې جواب ساینټیفیکلی راوباسو. فیمیلز کې یو ګلینډ دی، د دې نه دوه قسم هارمون سیکریټ کیږي. فیمیل سیکس هارمونز د بلوغت نه وروسته د برېس غټ شي، د هغوی اواز ډېر سافټ دی، خوږ اواز دی، د هغوی نرم سکن دی، سافټ سکن دی. د جنکو وجود چې دی دا په بل ډیزاین باندې الله تعالی جوړ کړی دی. دا الله تعالی دې له یو ښکلا ورکړي، یو خپل ډیزاین یې ورله ورکړی. کوم ځای کې وجود غټ دی، په کوم ځای کې کم دی، کومه بیماري چې د دې دا په دغه سټیج کې سټارټ شي. بچي دا نه ده، دا ټول سیکنډري سیکشوال کریکټر کمال د ایسټروجن هارمون دی. د جنکۍ ولې ښایسته وي؟ نن به د دې خبرې جواب ساینټیفیکلی راوباسو چې د جنکۍ ولې ښایسته وي. موږ په هارمونز باندې خبره شروع کړې وه، مختلف قسم هارمونز موږ ویلي وو. زموږ نن ټاپک اووریز. دا په فیمیلز کې یو ګلینډ دی او د دې نه دوه قسم هارمون سیکریټ کیږي. یو ته ویل کېږي ایسټروجین او بل ته ویل کېږي پروجستران. په دې ایسټروجین او په دې پروجستران باندې به نن خبره کوو چې دا ایسټروجین څه شی دی او دا پروجستران څه شی دی. د دې ایسټروجینو کار څه دی او د پروجسترانو کار څه دی. دا ایسټروجین او د پروجستران دواړه فیمیل سیکس هارمونز دي. ګوره که میل دی او که فیمیل دی، په دواړو کې دوه قسمه سیکشوال کریکټرز دي. یو دی پرایمري سیکشوال کریکټرز او یو دی سیکنډري سیکشوال کریکټرز. پرایمري سیکشوال کریکټرز هغه دي چې کله یو انسان پیدا شي نو دغه وخت نه پته لګي چې دا میل دی که فیمیل دی، هلک دی یا جینۍ ده. سیکنډري سیکشوال کریکټرز هغه دي د بلوغت نه وروسته په انسان کې کوم چینجز راځي، دغه ته ویل کېږي سیکنډري سیکشوال کریکټرز. دا په میل کې خپل کریکټرز دي، په فیمیل کې خپل کریکټرز دي. چونکې موږ خبره شروع کړې ده د فیمیل سیکس هارمونز، نو موږ به خبره کوو د فیمیل سیکنډري سیکشوال کریکټرز باندې. دا فیمیلز چې کله پیوبرټي ته ورسیږي، بلوغت ته ورسیږي، نو د دې په وجود کې څه نه څه چینجز راشي. دغه چینجز څوک راولي؟ دغه راولي د ایسټروجین. نو دا ایسټروجین چې کوم هارمونز دي، کوم چې د دې اووریز نه سیکریټ کیږي، دا فیمیل سیکس هارمونز، د دې کار څه دی؟ د دې کار دا دی ریسپانسیبل فار فیمیل سیکنډري سیکشوال کریکټرز. د فیمیل په باډۍ کې د پیوبرټي نه وروسته چې کوم سیکشوال کریکټرز دي، کوم چینجز راځي، دا څوک راولي؟ دا د ایسټروجین هارمونز راولي، کوم چې د اووریز نه سیکریټ کیږي. اوس په دغه وخت کې کم چینجز د یو فیمیل په وجود کې راځي. دا ټول چینجز چې راولي دا د ایسټروجین هارمونز راولي. کله چې دغه سټیج ته یو فیمیل ورسیږي نو د دې په وجود کې سیکنډري سیکشوال کریکټرز راښکاره شي. پکې برېسټ ډیولپمنټ. فیمیل چې کله بلوغت ته ورسیږي نو د ټولو نه اول د هغوی په وجود کې چې کوم چینجز راځي، برېسټ ډیولپمنټ، د هغوی دا برېسټ دا لږ داسې غټ شي. دا چینج څوک راولي؟ دا ایسټروجین راولي. د دې نه وروسته سافټ وایس، تاسو د هغوی خبرې اورېدلي، د هغوی اواز ډېر سافټ وي، ډېر نرم وي، ډېر په قنار اواز دی، د هغوی خوږ اواز دی. د هغوی دا کمال د چا دی؟ دا د ایسټروجین کمال. د زنانو اواز، د ښځو اواز، د جنکو اواز چې دا نری، دا سافټ دی، دا نرم وي. دا د چا د وجې؟ دا د ایسټروجین د وجې. د دې نه علاوه سافټ سکن، د دې سکن ته که تاسو ګورئ پوستکي ته نرم سکن دی، سافټ سکن دی. د میل چې کوم سکن دی دا سخت دی، خو د فیمیل چې کوم سکن دی، کومه چمړه ده، کوم پوستکی دی، دا نرم. دا د چا د وجې؟ دا د ایسټروجین د وجې. نو تاسو ته ما خبره کړې وه، دا یو سوال مې کړی چې دا فیمیل الله تعالی ولې دومره ښایسته پیدا کړي؟ دا ټول کمال پکې د دې ایسټروجین هارمونز دی. په فیمیل کې دا سیکس هارمون ایسټروجین سیکریټ کیږي او دا چینجز پکې دا راولي، لکه برېسټ ډیولپمنټ ایسټروجین راولي. سافټ وایس، اواز نرم دی، دا څوک راولي؟ ایسټروجین دا چینجز راولي. سافټ سکن، پوستکی چې دی دا نرم دی، دا د چا د وجې؟ دا د ایسټروجینو د وجې. هیپس شیپ چې دی که نه، د میل وجود چې دی، د هلکانو باډي دا شکل، دا په یو ډیزاین باندې الله جوړه کړې ده، او د فیمیل د جنکو وجود چې دی دا په بل ډیزاین باندې الله تعالی جوړ کړی دی. ګوره تاسو که د فیمیل د هیپ ته وګورئ، دې ریجن ته دا داسې ښکلا وي، دا الله تعالی دې له یو ښکلا ورکړې، یو خپل ډیزاین یې ورله ورکړی دی. دا د څه د وجې؟ دا د ایسټروجین کمال. دا ایسټروجین هارمونز په فیمیل کې چې کم سیکریټ کیږي، دا د فیمیل په وجود کې سیکنډري سیکشوال کریکټر را بیدار کوي. دې نه علاوه کله چې دا فیمیل دغه پیوبرټي سټیج ته ورسیږي، د بلوغت دور ته ورسیږي، نو د دې په باډۍ کې منسټرول سایکل شروع شي، کوم ته چې پیریډ ویلی کېږي، کومه بیماري چې د دې دا په دغه سټیج کې سټارټ شي. اوس دغه بیماري، دغه منسټرول سایکل، دغه پیریډ دا څوک ریګولیټ کوي؟ دا ایسټروجین هارمونز ریګولیټ کوي. نو اټ ریګولیټس منسټرول سایکل. په فیمیل کې د پیوبرټي نه وروسته چې د دې کوم پیریډز دي، کوم منسز دي، دا څوک ریګولیټ کوي؟ دا ایسټروجین هارمون ریګولیټ کوي. یا د دې نه علاوه په دې کې یوټرس لینینګ ګروث، د دې چې کوم یوټرس دی، بچي دانه ده، د دې ګروث څوک راولي؟
یا د دې نه علاوه چې کومه بون ډینسټي ده د اډوکي مضبوطوالی دی دا د چا کمال دی دا د ایسټروجن هارمونز کار دی. نو ګوره تاسو ته ما خبره کړې وه چې دا فیمیلز الله تعالی ولې دومره ښایسته پیدا کړي دا ټول کمال د ایسټروجن هارمونز دی کوم چې د اووریز نه سیکریټ کیږي. دا فیمیل سیکس هارمونز دی او په فیمیلز کې هغه کریکټر هغه چینجز راولي کم چې د میل په وجود کې نشته. د میل په باډۍ کې هغه کریکټر نشته که هغه برست ډیولپمنټ دی که هغه اواز دی که هغه سکن دی سافت سکن که هغه مینسز دی که هغه د یوټرس ډیولپمنټ دی که هغه باډي شیپ دی دا ټول سیکنډري سیکشوال کریکټر چې په فیمیل کې راځي نو دا ټول کمال د ایسټروجن هارمون دی. د ایسټروجن هارمون د فیمیل په وجود کې سیکریټ کیږي د اووریز نه. دغه وجه ده چې د دې وجود د میلز نه بدل دی. نو د فیمیل د ښکلا چې دا ټول کمال د چا دی دا د ایسټروجن هارمونز دی. نو د دې ټولو خبرو نه دا خبره واضحه شوه دا معلومه شوه چې دا ایسټروجن هارمون چې دی دا فیمیل سیکس هارمونز دی. د اووریز نه سیکریټ کیږي د فیمیل په وجود کې چې کم چینجز راځي دا څوک راولي دا د ایسټروجن هارمونز راولي. اوس که چېرته دا ایسټروجن هارمونز د یو فیمیل په وجود کې ابنارمل شو ابنارمل مطلب دا چې دا د نارمل مقدار نه یا کم جوړېدل د فیمیل په وجود کې به څه مسئلې راځي یا دا د نارمل مقدار نه ډیر جوړېدل سیوا جوړېدل بیا به یو فیمیل ته کمې مسئلې راځي. نو د دې په ابنارملټي باندې خبره کوو دا به بالکل په باډۍ کې موږ نارمل ساتو څومره چې د دې ضرورت دی هغومره پکار دی. نو ټولو نه اول خبره کوو په لو ایسټروجن باندې. که چېرته دا ایسټروجن د نارمل نه کم جوړېږي لو جوړېږي د ټولو نه اول په هغه کې ایبسنټ پیریډز د یو چې کم پیریډز دي کم مینسز دي هغه به ایرریګولر شي هغه به ډېر وخت غیب وي ورک به وي بیماري به نه راځي وقفه به پکې ډېره زیاته راشي. دغه کم مینسز پیریډ چې دی که نه دا به ایبسنټ دا د څه د وجې دا که چېرته د ایسټروجن هارمونز کم شو په وجود کې ځکه چې د دې ایسټروجن هارمونز یو کار دا و چې دی به منسټرول سایکل ریګولیټ کاوه. اوس دا د نارمل نه کم جوړېږي چې کم جوړېږي نو دا به اوس ایرریګولر مینسز شروع شي ډېر وخت به مینسز نه ورک به بیا به راپیدا شي په خپل ټایم باندې به نه راځي. نو مینسز چې دي که نه پیریډز دا به ایبسنټ وي. دویمه خبره موډ سوینګ طبیعت به وخت په وخت بدلیږي سور به एकदम صحیح एकदम خراب ځینې وخت کې به طبیعت ټیکي په ځینې وخت کې به طبیعت خراب وي اچانک به بدلیږي را بدلیږي دا موډ سوینګ دی ته ویلی کېږي. دا د څه د وجې دا د ایسټروجینو د کمي د وجې. بله به کومه مسله راځي آستیوپوروسس د اډوکو کمزورۍ ته ویلی کېږي او تاسو ته ما خبره وکړه چې د ایسټروجن هارمون یو کار څه دی بون ډینسټي اډوکي له مضبوطوالی ورکوي. نو که چېرته دا ایسټروجن هارمون په وجود کې کمیږي نو د بون ډینسټي به کمیږي اډوکي به کمزوری کېږي چې اډوکي کمزوری کېږي دې ته ویلی کېږي آستیوپوروسس. نو که ایسټروجن هارمون زموږ په وجود کې د نارمل نه لو کېږي کمیږي نو بیا به څه کېږي آستیوپوروسس به کېږي د اډوکو کمزوري به راځي. که چېرته د ایسټروجن هارمون د یو فیمیل په وجود کې کم شي نو ویجاینل ډراینس دغلته به ډراینس راځي خشکي به راځي. دا د څه د وجې دا د ایسټروجن هارمونز د کمي د وجې. دا خو موږ په کمي باندې خبره وکړه. اوس که دا ایسټروجن هارمون د نارمل نه سیوا شي های ایسټروجن تاسو ته ما خبره وکړه دا نه کم پکار دي نه سیوا پکار دي که کم پکار خو دا مسئلې راتللې. اوس که دا چېرته د خپل مقدار نه سیوا جوړېږي په وجود کې نو بیا به یو فیمیل ته کمې کمې مسئلې راځي. په هغه کې د ټولو نه اول هیوي منسټرول بلیډنګ ګوره دی خو دا مینسز ریګولیټ کول اوس دا ایسټروجن پې را سیوا شو را ډېر شو پې د نارمل نه سیوا سیکریټ شو نو بیا به څه کېږي بیا چې کله مینسز راځي کله پیریډ راځي نو انتهایي هیوي بلیډنګ به کېږي ډېر زیات بلیډنګ به کېږي. دا د څه د وجې دا د ایسټروجن هارمون د خپل نارمل مقدار نه سیوا شوي دي. دا اولنۍ مسله به څه راځي چې هیوي منسټرول بلیډنګ به کېږي. دویم څه خبره ریسک اف کینسر که چېرته د ایسټروجن هارمون د نارمل نه سیوا جوړېږي نو د کینسر ریسک سیوا کېږي او کوم کینسر د برست کینسر او د یوټرس کینسر. نو د دې دواړو خبرو نه موږ ته دا واضحه شوله چې دا ایسټروجن هارمون په وجود کې نارمل پکار دی. که دا د نارمل نه سیوا کېږي هم مسله جوړوي که د نارمل نه کمیږي هم مسله جوړوي. نو دا ایسټروجن هارمونز خلاصه موږ دا راویستله چې دا فیمیل سیکس هارمونز دي او دا په فیمیل کې سیکنډري سیکشوال کریکټرز را پیدا کوي.